اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. ملګرو مونږه نن د ډاکټر نصر الله جان وزیر صاحب سره ناست یو. ډاکټر نصر الله جان وزیر صاحب د پښتو اکیډمي چیرمین دی. دل سره به مونږه د پښتو ژبه کې تعلیم په هکله خبرې کوو. زمونږ د پروګرام نوم دی پښتنه. ډاکټر صاحب ړومبنی که خپل ځان را وپېژنئ، خو خلکو ته معرفي کړل، خو تاسو چې په خپله ځان را وپېژنئ، ستاسو د تعلیم هغه راته وښایي چې تاسو څومره تعلیم کړی دی او کله تاسو دلته چیرمین منتخب شوي یئ. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. مننه ستاسو او هم ستاسو د تحریک او ټولو مینوالو ته، اورېدونکو ته، کتونکو ته سلامونه او نیکې هیلې. نوم مې لکه تاسو چې وښودل دغه دی او دلته په پښتو اکیډمۍ کې بحیثیت ډایرکټر پښتو اکیډمي د 2015 نه دلته تعینات یم. د دې تر مخه تقریبا څه کم 21 کاله په کوټه پوهنتون کې د پښتو استاد یم، هلته چیرمین یم، هلته هم پروفیسر یم، دلته هم پروفیسر یم. دې نه علاوه په پښتو کې لیکم کوم، لوستم کوم او خلکو ته هم لکه ستاسو چې څنګه مبارزه کوئ لګیا یې په عملي طور باندې. موږ هم داسې په عملي طور باندې هر څوک مینوال چې راغلي دي یا ورسره وینو یا هر چېرته چا سره مو څه په لیک یا په لوست یا په وینا خبره کېږي، نو دغه ستاسو کوم سلسله چې ده دا زمونږ یو دولتي طور باندې ترسره کوو او تاسو یې تر مونږ لوړه لږ په خپل سر باندې چې یعنې یو لوړ مقام لري په هغه توګه ترسره کوئ. یعنی مقصد او مرام مو په دې حواله سره شریک دي چې یعنی پښتو دپاره موږ مبارزه چې کوو یو په دولتي لار باندې او ستاسو چې کوم طرز باندې کوئ هغه یو تر موږ هم زیاته ښه او غوره لاره ده. مننه ډاکټر صاحب. ډاکټر صاحب تاسو خو د یو ډایرکټر په توګه دلته دنده ترسره کوئ. تاسو چې وګورئ، تاسو په دنیا کتلي وي، د دنیا ټول ترقي یافته خوددار ملکونه او قومونه خپلو بچو ته په خپله خبره په خپله ژبه کې تعلیم ورکوي، هغې ترقي هم کړې ده. خو موږ د پښتنو ماشومانو ته په پښتنه خبره په پردۍ ژبه کې تعلیم ورکولی کېږي. د دې څه وجوهات دي؟ ولې موږ ته په خپله ژبه کې تعلیم نه راکوي؟ دا خو لکه ټول تاریخ باندې به ستاسو نظر وي، هغه قومونه، هغه ولسونه او هغه خلک چې په خپله ژبه کې نیغ په نیغه یو بل سره رابطه کوي، مخامخ او په هغه ساعت او بې د وخت ضایع کولو او بې د مالي لګښت او بې د نور داسې مسایلو نه سمدستي هغه مسله، هغه کیسه، هغه پوهه، هغه فهم په هغه ساعت باندې واخلي او هغه خلک چې یو بل په منځ کې ربط دپاره بل څوک ورته پکار وي یا بله ذریعه ورته پکار وي. مثلا مونږ یو ځای نه بل ځای ته لاړ شو، هلته د بل چا د ژباړې په ذریعه د ټرانسلیشن په ذریعه سره مرسته اخلو، نو کیدلی شي هغه کم فهم چې کم مونږ بل چا ته ورکوو هغه قسم تشکیل ونه شي. دویم دا چې په دې منځ کې اخراجات راغلل، وخت زیان هم راغی، کړاو هم راغی، یعنی لوی اضافي بوج په تا باندې د پاسه یو راغی. هغه ادارې چې په خپلو ژبو کې کم څه خلکو سره ربط وي په هغه کې ورته منتقل کوي، په یو بل سره پوهیږي او سمدستي مسایل حل کیږي. همدغسې که موږ ګورو زموږ د ایجوکیشن نظام د ټول تیر تاریخونو نه راواخله تر ننه پورې موږ ته مشکلات دا دي پکې او موږ لګیا د دې دپاره یو چې زموږ ماشومان کم څه چې د خپل ټولنې نه اخذ کړي دي، یعنې د خپل مور و پلار، د کور کورنۍ، د کلي، د قوم، د ولس نه اخذ کړي دي، په هغه کې تعلیم ورته وکړه، هغه مواد، هغه وکیبلري چې د خپلې ټولنې نه راوړې ده هغه ورته بیرته ور واپس که سمدستي چې دی په هغه ټکیو باندې وپوهېږي. هغه که د ساینس متعلقه دي که د سوشل ساینسز متعلقه دي، دی به زر وپوهېږي. بنیادي مقصد زمونږ دته معلومات ورکول دي، د ټولنې دپاره د مخکې تګ دپاره تیارول دي. دغه بنیادي مسله ده. مونږ اوس دا نه ویو چې ته فرض کا مطالعه پاکستان راته وایې یا اسلامیات راته وایې، مقصد خو زمونږ د نظریې سره دی، د عقیدې سره دی. دا زه منم، که زه په پښتو ویم منم یې خدای یو دی، که زه ویم چې دا کم څه تشریح دي چې لمونځ داسې کول چې 2 رکعته لمونځ مې وکړو، دا مې وکړل، دا مې وکړل. په ریاست کې اوسېږم، د ریاست په حدودو در سره مجلس کوم، در سره غږېږم هم، په هغې مې هم در سره اختلاف نشته. نو مشکل کم دی، کم څه چې مونږ غواړو چې یعنې ته بیا لکه ستاسو په سوال کې دننه مونږ د عمره دا د 1929 15 شپږ دېرش نه دا کیسې را روانې دي.
دې کې مونږ دوی وایي چې یعنې بحیثیت یو مضمون په یوه مضمون څه کېږي یو مضمون کې داخله کې دا د مسلې حل نه دی بنیادي معلومات ګوره نن ساینسیزم که هر څه وایي کلیه خو یې مونږ نه بدلوو کم اصطلاحات چې دي یا ټرمینالوجي چې دی ایکس پلس وای دي ته په ایکس پلس وای وایه خو کم میډیم اف انسټرکشن چې دی هغه مونږ ته په خپله ژبه کې ماشوم ته وښیه چې اوبه دغه دي 2 H2O دي 2 دا او 2 دا اکسیجن دومره او هایدروجن دومره دا چې ته ورته وښیې نو دی به په اسانه پرې پوه شي مثلا مونږ اوس نور کم علوم چې دي دغه که انګلیش مضمون ورته ښایي دا دې وکړل شي که ته اردو بحیثیت مضمون ورته ښایي یو مضمون یې ورته کېږده بحیثیت مضمون پښتو یو لازمي کتاب په طور کې ښودل دا هم زما په خیال ښه اقدام نه دی په کار دا ده چې یعنې ټول کم زمونږ کتابونه دي که هغه د هر مضمون دي هغه دې په پښتو کړل شي چې د هلکان بنیادي طور مونږ هغه میدان ته وروځو لکه څنګه د دنیا د نورو قومونو که چین راخلي که جاپان راخلي که یعنې هر قوم چې راخلي چې ترقي یې کړې ده هغوی خپله ژبه اختیار کړې ده او نیغ په نیغه د ماشومانو سره په هغه ژبه کې خبرې کوي مونږ دلته 4-5 ژبې ماشومانو ته ښایو لکه اردو بیله انګریزي بیله عربي بیله فارسي بیله پښتو پکې هم مونږ زور کوو چې دا ورته وښایو زه به لکه د نن مثال درته وښیم زما یو زوی چې دلته یو سکول کې مې داخل کړی چې ورننوتلم هم ټوله انګریزي رسه شروع مال زه خو انګریزي پوهېږم خو در سره ویلی نه شم نو دغه چې در دفتر پورې ورتلم هغوی ووایي چې نه موږ ته په انګریزي خبر کوه مال والله الا بالله که په انګریزي مې درته وکړله ماشوم ما ویل زما دی که ستا دی هغه ویل نه ستا دی ما ورته چې زه در سره غږېږم چې په کومه ژبه باندې ما ته په هغې ځواب راکوه بیا چې هدایات یې وغوښتل چې ته موږ ته هدایت راکړه مې هم په پښتو ورته ولیکل د دوی په کارډ باندې مطالبه مې هم دا ورته وکړه چې زما بچي ته به انګلیش ته هلته چې څه وایې وایه خو انسټرکشن یا بار کاروایي چې کوي دا به پښتو ورته کوي او زما په دې سکول کې به بچي ته تاسو کوشش وکړئ چې د پښتو مضمون ورته جاري کړئ زه فیس درکوم زما بچي ته به زما د خوښې مطابق تعلیم ورکوي دا نه بورډ دی نه یونیورسټي ده نه کتاب نور داسې لازمي مضامین دي چې ته ورته په زور پې تپې داسې لکه مونږ اوس کم د یعنې بحیثیت ولس زمونږ چې کم څه دغه جوړېږي فرض جوړېږي ریاست خو به خپل کار کوي ریاست ته که ته ووایې نو خو بیا درته غور وکړي مخ در واړوي خو بیا به هم په شدت سره ورته وایي بیا دې په کار عمل کوي ځکه چې د ریاست ډېر کارونه وي ډېر عملیات وي هغه دا وړې وړې کیسې په دا اثر نه کوي د هغوی بچیان چې کم زمونږ لوړ رتبه خلک دي هغه په دې چې یعنې مونږ انګلیش بولو انګلیش څه چې هغوی په یورپ کې وایي دلته اکثر وي نه که دا نه وي وسې وي چې سن ته لاړ شي اسلام آباد یا نور ځایونو ته لاړ شي مسله زمونږ ده زمونږ کو د ولس ذمهوري لکه تاسو چې اوس ګلۍ په ګلۍ روانې کوڅه په کوڅه روانې ماشومان در سره وي دا ستاسو ډاکټر خان تحریک والا چې ماشوم د په مورنۍ ژبه تعلیم وکړي یعنې ستاسو فلسفه بنیادي دا ده چې یعنې د ټولو بچیانو دپاره که تعلیم ورته په مورنۍ ژبه شي زمونږ دغه اکثریت جهل خو به نه بولو خو که لږ څه کمی دی په فهم کې دا به له منځه لاړ شي زمونږ ماشومان به زر وپوهېږي چې دا کتاب کې ما ته وایي څه مونږ خو لکه د توتیانو یا د نورو مرغانو چې ژبه زده کړو پرې پوهېږو نه چې وایو څه په 10 پورې په 12 پورې 14 پورې لاړ شو هم زمونږ نه زده کېږي چې دا کتاب بنیادي وایي څه لکه اکثر زمونږ شاګردان چې وګورئ په اف اس سی کې دا یو کتاب نه دی په خدای د ساینس یا د فزیکس یا کیمستري یا بیالوجي والا چې د وړلو نه دي دغه دی یاد کړي او ښه یاد کړي چې ورته ووایي چې دغه سوشل کم چې ته اوسېږې په ټولنه کې د دې اقدار راته وښیه د ناستې د ولاړې د وینا د مجلس د خلکو د آداب د اخلاقیات یا د نورو مسایلو په بالا سره یعنې ټولنه خو هم ساینس دی ټولنیز ژوند هم ساینس دی په ټولنه کې اوسېدل هم ساینس دی یوازې دا نه ده چې ته صرف په کیمستري او فزیکس زور ورکړې او نور د انسان نه کړو تیار تا یو روبوټ تیار کړو یعنې زمونږ ماشومانو حال دا چې لکه په مثال د روبوټ تیاریږي زما مقصد زما پیغام زما د ستاسو د تحریک په داخل کې بنیادی مقصد به دا وي چې که چیرې مونږ په نصاب باندې کار وکړو په نصاب کې دننه داسې مواد جمع کړو چې هغه د پښتو سره مطابق شي نه یوازې د یو مضمون په تور باندې بلکې دا ټول څه چې موجود دي بیا که ډېر نوي هم یعنې که مونږ ډېر کمپرومایز وکړو 5 پورې خو د هر شی الف نه تر یې پورې ټول سبجیکټ په پښتو کړل شي ځکه چې دغه عمر کې هلک ټوله وکیبلري کار کوي د ماشوم ذهن په دغه ځای کې جوړېږي تر 5 پورې
ډاکټر صاحب تاسو ویلي چې پنځم پورې تعلیم کېږي الان کې دا هم زمونږ یو هغه شي لکه یو خیر غوندې مونږ غواړو چې دا زمونږ د نړیوال قانون په مطابق هم دا زمونږ حق دی، د پاکستان د قانون په مطابق هم دا زمونږ حق دی، د عقل په بنیاد هم دا زمونږ حق دی، او دا چې د اسلام هم دا حق مونږ ته راکړی دی چې الله تعالی په قرآن کې وایي چې ما هر قوم ته د دې په ژبه کې پیغمبر لیږلی دی د پاره د دې چې دوی صفا صفا پوه شي. دلته په پوهې باندې هغه راغلی ده. خو تاسو یو بل پوښتنه دا کوم چې د کوم اکیډمي چې په پښتو ده دې کې د ریسرچ دپاره څه روان دي، د پښتو نصاب دپاره څه کېږي نه کېږي او څومره کار شوی دی او دې معلومات که راکړي راته. مننه. بنیادي طور دا اکیډمي چې کله په 1955 کې جوړېدله نو د دې دوه هدفونه و غټ، نور خو بیا وړې وړې څانګې دي، په هغې کې یو دا چې یعنی دا به د اشاعت په کارونو کې او د تحقیق په کارونو کې کار کوي. په اشاعت کې هغه چې څومره کتابونه دې ته راځي یا ورسره موجود دي هغه به یعنی خلکو ته ورسوي په اسانه بیه یا زر یا څومره زر چې ممکن کېدلی شي، په خپله به یعنی یو قسم ته مالی شتمني به لري چې هغه باندې کتابونه چاپ کړي او خلکو ته یې ورورسوي. که ویډیا نه وي هم چې په لږه ټیټه بیه ورسیږي. دې نه علاوه بیا ورسره په دویم غږ کې د تحقیق کارونه وو. تحقیق نه مقصد دا چې یعنی دې کې که ډکشنري دي، که منوسکریپټ دي، که درسي کتابونه دي یا یعنی نصاب کتابونه دي یا عام کتابونه دي یا دیوانونه دي یعنی کلیات د شاعرانو چې دي، یا په خپله د اکیډمۍ په داخل کې چې کوم استادان دي دا به تحقیقي څېړنې کوي په یوه موضوع باندې، یا د دې نه علاوه بهر خلکو ته به داسې یو پراجیکټ په شکل کې یو موضوع ورکوي چې هغه په هغې باندې تحقیق وکړي او هغه مخکې بوځي او بیرته اکیډمۍ ته جمع کړي او د یو ضروري عمل نه پس ته هغه اشاعت ته ورسوي. په دې عمل کې اکیډمۍ له شروع نه تر اوسه پورې چونکې تاسو هم په وړاندې د هر څه کله مطلب یو قدم کړی او دوه قدمه په شا تلي، کله 10 قدمه تلي بیا 15 قدمه په شا راغلی، یعنی دا قسم عمل شوی. خو خیر موږ اوس لکه ډېرې ستونزې لرو، لکه دا اکیډمي به چې ته یور ښار ته راغلی په دغې حالت به دې لیدلي وي. د دې سره سمې کمې ادارې چې په 1955 بلکې د هغې نه وروسته جوړې شوي دي هغه په پوهنتونونو واوړېدلې یا په لوی لوی سنټرو واوړېدلې. دې ادارې ته یا خو به موږ اول ویو چې که بل ته ګوته نیسو نو خو ځان ته که موږ وویو چې یعنې موږ خو د دولت په حدودو کې یو او څوک چې پاتې شوي دي هغوی دغه ځینې مسایلو له وجې چې یعنې که ته غږ کوې نو په تا باندې بیا غږ کوي چې ته خو بلې خوا روان یې، یعنې ته دا خبره چې کوې د دې کیدای شي بل څه نتایج دې په زړه کې وي. حالانکې زموږ به زړه صفا وي چې د ادارې متعلق موږ خبره کوو، د دې روښانه سباوون دپاره خبره کوو. بهرحال په تېر دور کې چې څه شوي دي هغه خو به نه سپړو چې څه دي، خو قدم ورو شوی دی. بیا لږ وروستو دورانیه کې لکه ډاکټر سلما شاهین راغلي د هغې هلې ځلې کړي دي، د اشاعت په کارونو کې ډېر څه راوړي دي. بیا ورسره یو ښه اقدام د هغې دا و چې لکه پښتون کلچرل میوزیم په نامه باندې یوه ودانۍ جوړه کړله، که څه هم د ثقافتي اقدارو شیان پکې کم دي چونکې د دې بقاعده نه فنډ شته، نه سپورټ شته، نه پوښتنه شته، خو څه 10 روپۍ چې موږ سره جوړ کړو په دا میوزیم کې شیان میان ورته کېږدو یا یو بل ته خواست وکړو. بیا په د تیر 3-4 کاله کې مونږ بیا ما په خپله د یو هڅه دغه وکړه چې د صوبایي ګورنمنټ سره صرف په دې بنیاد باندې چې یعنې پښتو خو زمونږ د ټوله شریکه ده، که هغه امید دی، که ملا دی، که د هر مکتب فکر دی، یعنې مونږ دا پیغام هغوی ته ورسولو چې د پښتو اکیډمۍ ته لږ توجه راکوي. نو هغوی ډېر په روڼ تندي باندې یو څه مرسته راسره وکړه. د هغې په نتایجو کې مونږ لکه زمونږ چې څه لایبرري ده د هغې وسعت یا ایکسټینشن روان دی، یعنی مونږ اوسه پورې چې کوم تاسو لایبرري به وو کتلي به مې یا یو نظر یې ښکاره کوي د کتونکو ته چې دا هر څه که انګلیش د اردو د فارسي د هر کتابونه دا ټول ګډ وډ خواره واره پرته دي، بې ترتیبه ځای نشته سره. بل د دې کلاسیفیکیشن نه دی شوی. پښتو بیا ظلم دا دی چې پښتو د ننه په دومره پټو کوټو کې پټه ده چې زمونږ هم اپروچ په تاله یوه تاله بله تاله ورکوو بیا وررسېږو. غرض دا چې د هغې دپاره مونږ اوس پښتو سیکشن بیل کړو. نوی بلډینګ چې کوم مونږ جوړوو په هغې کې به پښتو ځان لشي. ټول 2 چته بلډینګ دی، په هغې کې منوسکریپټ شو، ډکشنرۍ شوې، د پښتو څومره مواد چې دی دا به ځان ته په خپله موجود وي. هغې به درجه بندي د هر یو آیټم به بیل که ناول وي، که ډرامه وي یا ډکشنري وي، د هر شی به ځان ته ښه په ترتیب پکې موجود شي. انشاءالله دا
4-5 میاشتې دي دې کې به دا شی مکمل شي. بل ورپسې مونږ چې څومره کلمي نسخې دي 1454 تقریبا زمونږ کلمي نسخې دي. دغه کلمي نسخې مونږ اوس پې لګیا یو تقریبا 3-3.5 خو مو وکړې خو ډېر سخت عمل یې دی. د زما نه مخکې چې کمې شوې وې 130 شوې وې په دا ټول نور دورانیه کې. زه په دا تقریبا 2 میاشتې کې مې 300 نه زیاتې تقریبا مکملې کړلې او دا نور به انشاءالله کوشش کوم چې دا هم په 2-3 میاشتې کې راغونډې کړم. داسې بیا ورسره تقریبا 40 پورې کتابونه دا اوس مونږ چاپ کړي دي او څه په پریس کې پاتې دي تقریبا د هغې نه څه راغلي دي را روان دي نن به هم راورسېږي. او ډکشنري ده په هغې کې یو زمونږ لکه تقریبا 1959 نه په ډکشنرۍ کار شروع و. دا په 14 جلده کې له ما نه مخکې چاپ وه او اوس چې زه په 2015 کې راغلم نو ما هغه 2 جلده نوره پسې یعنې ټوله غونډه 15 جلده وه. 2 جلده مې مکمله کړله خو 15 جلده باندې چې مونږ سوچ ورته وکړو په 2 جلده او دا نور جلدونه دا 15 بنډل ګرځول ډېر مصیبت و او بل په کتابت باندې په لاس لیکل شوی و. دا ټوله غرض دا لنډه ده چې دا مو کمپوز کړله په یوه جلد کې مو راوستله تقریبا 2000 پیجز راځي د هغې دا مو شایع کړله په دې کې. داسې ورسره مونږ په لهجو باندې کار شروع کړی دی. د پښتو لهجې 8 ګروپ هم کړي دي د کویټې نه راونیسه تر چتراله پورې دا پښتو 8 ګروپ مو کړي دي لکه کویټه ګروپ، وزیرستان ګروپ، مروت بنوچي ګروپ او بیا یوسفزي ګروپ. یوسفزي او ممن په یو ګروپ کې دي، مانسیره بل ګروپ کې ده او دې خوا افریدي او رګزي او بنګش دا په بل ګروپ کې دي. داسې غرض دا په لهجو باندې زمونږ کار روان دی. داسې بیا نورم لکه د وخت د ضرورت او تقاضې مطابق مونږ په یو شي په بل شي باندې ټیچرانو هم کارونه کړي دي او یا یې کوو په دې کې. د پروفیسر صاحب نه ډیره مننه. د لا بریاو په هیله الله تعالی مو خوشحاله ولره او خوشحاله اوسئ او چې وخت مو راکړو موږ ته. مننه. خوشحاله